پیرسب خو سم خیم پرسان کوم افغان امنیتی ځواکونه په تیر بیا ملي اردو د سګنی کال په جګړو کې په کوم موقعیت کې دي آیا د طالبانو په سلنی عملیات پای تر رسیدلی دي قسم شمه د جریان سم د شمولي مردم افغانستان لکه څنګه چې تاسو په جریان کې یاست د افغانستان دښمنانو او د سیمه استخباراتو د دوو مهمو پیښو په نظر کې نیولو سره داسې فکر کاوه چې افغان امنیتی او دفاعي ځواکونه نور د مقاومت توان نه لري دوی په طالبانو نړیوالو ترګرو او القاعده باندې فشار راوړ چې سکال بسیا او پراخ جنگ وکړي طالبانو هم دا جنگ د یو عملیات په نوم ونومو او جګړه یې پیل کړي دوی پسرلنی عملیات پیل کړل دا د دې کال په پنځمه میاشت کې یو د پسرلنیو عملیاتو نه دا د پنځمه میاشت وزي دښمن په ټولو ډګرونو کې ماتې خوړلې دوی نه درلود چې یو جغرافیه ځانته وټاکي او له یو موقعیت نه خبرې وکړي تاسو وینئ چې ټوله جغرافیه د افغانستان د امنیتی ځواکونو لخوا کنټرولېږي ولایتونه مفعال دي له یو څو ولسوالیو پرته چې پخوا هم د طالبانو په ولکه کې وي نورې ټولې ولسوالۍ د دولت په منګلو کې دي او دښمن ټول جګړه ییز ځواک چې په تیرو پنځو میاشتو کې د پسرلنیو عملیاتو په نوم تنظیم کړی و په کې ماتې خوړلې ده د امرا محمد عمر د مړینې اعلان څومره د جګړو په جبهو تاثیر کړی دی شما میفهمین که کشته شدن رهبر طالبان د طالبانو د رهبر مړینې د مخالفینو په روحیه باندې تاثیر کړی دی عملا مخالفین ویني چې په سو برخو ویشل شوی دی د دوی د رهبرۍ په کچه کې ګډوډي رامنځته شوې ده د ملاعمر په نشتون کې اکثره خلک اوس په دې پوه شوي دي چې دا جګړه یو نیابتي جګړه وه او زموږ په حقانیت هم پوه شوي دي آیا اوس هم شپنی عملیات روان دي او په دغه عملیاتو کې در سره نړیوال ځواکونه مرسته کوي نه عملیات شبانه ما خوشبختانه ادامه داره نه خوشبختانه زموږ شپنی عملیات روان دي د شپنی عملیاتو وړتیاوې لرو شپنی عملیات به روان وي او روان دي د عملیات خپلواکه دي اما ای عملیات مستقلانه است نړیوال ځواکونه نړیوال بین المللي نړیوال ځواکونه زموږ په شپنی عملیاتو کې هیڅ ډول ونډه نه لري د شوو تړونو په اساس نړیوال ځواکونه له جګړې وتی او ملاتړې ونډه لري په ختیځ ولایتونو کې بي پیلوټه الوتکې بمباري وکړي دا څنګه بمباري دي نړیوال ځواکونه یې په یوازې سر کوي عملیات تیاری بی پیلوت یا افغان نیروی بین المللی نه یوازې افغانستان کې بلکې په نورو ملکونو کې هم نړیوالو ځواکونو د حق خوندي کړی که څوک د امریکا د ګټو په خلاف وي نو د ترهګرۍ ضد مبارزه کې بی پیلوټ الوتکې که د ډیورنډ د فرضي کرخې هغه یا دغه غاړه وي عملیات کوي موږ لا هم دا غواړو بی پیلوټ الوتکې د ترهګرۍ د کره ځپلو لپاره داسې عملیات وکړي خو چې د افغانستان ګټې او خلک ترې زیانمن نه شي د بی پیلوټ الوتکو عملیات په ترهګرو متمرکز دي دمګړۍ د ډیورنډ کرخې په اوږدو کې د افغانستان او پاکستان د اردوګانو ترمنځ همکاري څه ډول ده خطوط جبهه یا د مرز د سرحدات د پولی په اوږدو کې که څه هم لا تر اوسه ځینې راکټونه راشړل کیږي خو کوم جدي وسله وال نښته نه ده شوې موږ د ډیپلوماټیکو لارو او د سیاسي پریکړو په اساس د اړیکو د جوړولو په فکر کې یو موږ لا هم پریکړنده کړې چې داسې کار وکړو چې یا د پاکستان او یا هم د افغانستان خلک زیانمن شي تاسو د راکټي بریدونو یاد وکړه په خبرونو کې مو څه کړي دي آیا ورته ځواب مو ورکړی دی جواب ما جواب قانونی است و جواب بالمثل انجام نه زموږ جواب قانونی دی بالمثل جواب نه ورکو ځکه چې د کرخي هغه غاړې ته د پاکستان خلک متضرر کیږي زموږ خلک دي مسلمان دي گاونډي مو دي خپل مو دي هیڅ کله د دې پلوی نه کوو چې د وسلې جواب په وسلې ورکړو ولی خپل اندېخنې مو د ډیپلوماټیکو لارو رسولې دي ملي اردو د تجهیزاتو لپاره په کوم حالت کې راځي د هوایي ځواک لپاره د تجهیزاتو له کمښت سره مخ یاست مطابق به تشکیل را که ما داریم مطابق به تشکیل ما در وضعیت بهتری د تشکیل په لحاظ د تجهیزاتو لپاره په غوره حالت کې یو په هوایی ځواک کې یو لړ ستونزې شته د هوایی ترانسپورت په برخه کې په خوځیت کې یو د بمباری هوایی مدافع لپاره یو لړ ستونزې شته د افغانستان د هوایی ځواک د پرمختګ لپاره پلان شته هیله لرو چې پراتلونکو کلونو کې مو هوایی ځواک خ او غوره تجهیزات ولري پیلوټان مو په بهرنیو هیوادونو کې په روزنه بوخت دي د دوی لراتک سره به موږ الوتکې وسایل او نور تجهیزات هم پیدا کړو خو دا دي قوه